لیوای دابرگ ډیر ښایسته ماشوم دی. هغه دوه کلن دی او د ذهن د ګډوډۍ یا اتزم ناروغي لري. خو ان مخکې له دې چې ناروغي تشخیص شي، مور یې پوهېده چې دی کوم مشکل لري. Levi was saying hi. Levi, hi, bye, Kathy, او tree. وای لای شوي. خو کله چې په پخورا غینو هرڅه پټه په ودرېدل. کله چې د شپاړسو میاشتو شو، هرڅه یې هیر کړل. اتزم داسې یوه ناروغي ده چې له منځه نه ځي. په دغه ناروغۍ کې اعصاب په نورمال ډول فعالیت نه کوي، چې په نتیجه کې مریض د خبرو کولو او په ټولنه کې له خلکو سره د تماس او ارتباط ټینګولو له مشکل سره مخامخ کیږي او خپل عادتونه او کړوړه نشي کنټرولولی. د حمل په ویلو کې اوله درې میاشتې یا دوهمې درې میاشتې هغه وخت دی چې د جنین اعصاب وده کوي. دا هغه وخت دی چې اعصاب ډېر زیانمنونکي وي. نو ویلی شو چې د امیدوارۍ د وخت شکر جنین ته د زیان یو عامل دی. ډاکټر ادوارد کوری او انی اهنی شوانګ او نورو څېړونکو د درې لکو ماشومانو طبي معلومات وکتل او په هغو ماشومانو کې یو څه وموندل چې میندې د امیدوارۍ د وخت په شکر اخته وي. په هغو ماشومانو کې چې میندې د امیدوارۍ په مهال له شپږویشتو هفتو مخکې په شکرې اخته شوي وي، د آتیزم ډېر خطر موجود و. همدارنګه هغه ماشومان چې میندې د امیدوارۍ له لومړیو شپږویشتو هفتو وروسته د شکر په ناروغۍ اخته شوي وي، او یا هغه میرمنې چې له امیدوارۍ مخکې شکر درلود، د آتیزم له خطر سره مخامخ نه وو. ډاکټر کوری وایي له دې څېړنې معلومیږي چې د امیدوارۍ په اولو وختو کې د امیدوارو میندو پالنه څومره مهمه ده. امیدوارو میندو ته پکار دي چې نه یوازې خپل شکر چک کړي، بلکې باید د امیدوارۍ پر وخت ویټامینونه هم واخلي. دا ټول کولی شي په رحم کې په جنین مثبت تاثیر ولري. د اتزم یا ذهني اختلال د رامنځته کېدو علتونه لا تر اوسه نامعلوم دي، خو څېړونکي وایي ځینې عوامل د اتزم خطر زیاتوي چې یو شمېر یې په لاندې ډول دي: د ماشوم ډېر وختي پیدا کېدل، یا ماشوم ډېر کم وزن ولري، یا یې مور او پلار د پاخه عمر وي، او یا یې خور یا ورور اتزم ولري، او یا هم مور د حمل په وخت کې یو شمېر مشخصې دواګانې وخوري. د امریکا د ناروغیو د کنټرول او مخنیوي د ادارې د پلټنو له مخې دغه ټول د خطر عوامل بلل کېږي. د ناروغۍ د معلومېدو په اول وختو کې ورته رسیدګي کول ډېره ښه نتیجه ورکوي، خو د اوس لپاره کوم علاج نه لري. دغه څېړنه د امریکا د روغتیایي انجمن په ژورنال کې خپره شوې.